السلام علیکم ملګرو یو ډیر اهم خبر در سره شریکوم جسټس عامر فاروق د ډیګری حواله سره یو ډیر غټ غیران کن انکشاف شوه دی چې د جسټس عامر فاروق ډیګری چې کومه ده هغه جیلی ډیګری ده انکشاف شا کړي په هغه به هم ډیټیل سره خبره کو بل نگران وزیر داخله د عمران خان د پاره یو ډیر اهم یو ډیر د بنګ اعلان کړي ده س اعلان کړي به هم په دې ویډیو کې کمپلیټلی ډیسکس کیږي بل د پیپلز پارټی خورشید شاه ویلی چې ما نواز شریف ته مشوره ورکړې و خو هغه زما په مشوره باندې عمل ونکړو او زکه نن بدحال ده سم مشوره خورشید شاه ورکړی وجی ابا هم په دی ویډیو کې ډیسکس کو بل طرف ته پرویز الهی حواله سره هم یو ډیر غټ خبر راغله چې پاغه باندې به هم تفصیلا په دی ویډیو کې ډیسکشن کیږي دا سلور اهم خبرونه په دی ویډیو کې تاسو سره مکمل تفصیلا ز شریک کوم ویډیو خپل هم مکمل وګوري او مخکې ملګرو سره ضرور شریکه ټونه پیله بل جسټس عامر فاروق حواله سره خبرو کو یو صحافي د موید پیرزاده هغه ویلی دی چې د جسټس عامر فاروق ډیګری چې کومه ده دا جیلی ډیګری ده دا صحافی داسې څه ټوس وجه نه ده خولې څه ټوس ثبوت د سره نشته خبر یې کړی ده چې د ډیګري جیلی ده جی اوس د ډیګري جیلی ده او که جیلی نه ده دا اوس راتلونکي ټایم کې پته لګي او د صحافی دی مطلب د سره دومره غټ اهدم نشته او دی په یو چیف جسټس باندې دومره غټ مطلب خبره کوي نو کې د شي د سره ثبوت وي خو راتلونکي ټایم کې پته لګي چې آیا په حقیقت کې د جسټس عامر فاروق ډیګري جیلی ده یا نه اوریجنل ډیګري د پریشا باندې دا سبق ویلی دی جی بل نگران وزیر داخله د عمران خان حواله سره یو ډیر اهم بیان جاری کړی دی چې عمران خان دې ضرور الیکشن کمیشن ته پیش شي چون کې الیکشن کمیشن دا حکم کړی دی چې عمران خان دې مونږ ته زر تر زر پیش شي نو نگران وزیر داخله چې کوم دی هم دا خبره کړی ده دا بیان جاری کړی چې عمران خان ته پکار دی چې الیکشن کمیشن ته پیش شي نو عمران خان خو پیش کیږي خو چې جیل د طرف یې هغه بوزي الیکشن کمیشن ته بوزي عدالت له بوزي چې یې پیش کړي عمران خان به پیش شي کنه خو دې ځکه عوام چې کوم دي هغه هم عمران خان لیدل غواړي نو دغه خلک چې کوم دي دا ریسک نه اخلي کچر عمران خان د عوامو مینس تر هغه خو چون کې زما لکه دای دومره سوچ نه لري لکه یو کس جدا شي د بل کس نه دغه مینه زیاتیږي جدای سره مینه زیاتیږي نو عمران خان چې د عوامو نه جدا شي نو خامخه عوام چې کله بیا عوامو مینس تر راشي عوام به خامخه لیونی کیږي دغه به کریس سومره سیواوی چې کله وبیني چې عمران خان دې ځکه دی نو به سومره ګڼه بالدا جوړیږي نو سکیورټی ایشو په وجه باندې د خلک چې کوم دي عمران خان د جیل نه نشي راوېخ کیږي بل طرف ته تاسو لموی چودری پرویز الهی حواله سره غټ خبر راغله چې انټی کرپشن د پرویز الهی 10 ورځې ریمانډ فیصله کوم راغله و د انټی کرپشن حواله سره د پرویز الهی باندې د 10 ورځو له 10 ورځو جسمانی ریمانډ نو هغه فیصله چې کومه ده هغه مسترد شوه ده چې د چودری پرویز الهی سره یو غټ خبر راغله چودری پرویز الهی یو ډیر مطلب اولډ ایج چې کوم دی یو ډیر سینیئر سیاستدان دی او تر اوسه پورې عمران خان سره ولاړ دی تر اوسه پورې د هغه سداسې پریس کانفرنس را نغوږي بل خورشید شاه چې کومه خبره کړې ده پیپلز پارټۍ رهنما د غویرې چې ما نواز شریف ته ویلو چې کله هم ته پاکستان ته راشې نو کم از کم درې څلور ورځې په جیل کې تیرې که نو دې سره به د عوامو مینه تا سره زیاته شي او وایي چې خو نواز شریف ته دا مشوره ما ورکړې وه چې جلساګا له ډایرکټ مزه چې کله هم پاکستان ته راشې درې څلور ورځې جیل کې تیرې که نو زه عوامو له به سرو کې رانجه واچې له به وایي چې بس زه سزا یې تیره که یا څه په لیګل طریقه باندې راووتو خو ده زما ونه منل دا ګوره هغه سیاستدان دي چې یو بل پسې پشي شا کمې خبرې کوي چې کله جلسه شي عوامو نه اوټسېلولو دپاره د یو بل پسې کمې خبرې کوي او چې کله یو بل سره کینی نو بیا یو بل له څومره خوږې خوږې مشورې ورکوي جي نو خورشید شاه مشوره چې کوم ده نواز شریف نه ده منلې او بل طرف له چې کوم حالات دي عوامو له خپل سیاست هم خی چې موږ د یو بل مخالف شو او یو طرف ته یو بل ډېرې ترسکونې مشورې ورکوي چې دا اپډیټ شو ډېره زیاته مننه. والسلام.